هلو هلو وی کمې وژني ما خپل خون ورته بخلی د یارانو سره چرته کېږي پیره نو خاورین خبره وختي وکړه وې زه ډېر خوشحاله شوم چې دا ملګري زمونږ خواله راغلل بیا قادر چې دی سه ایموشنل شو او اخوا دې خوا یې وکتل بیا یې ما سره الفاظ نشته نو د قادر دا خبره بالکل ټیک ته مونږ په ډېره موده پس تقریبا رایوځای شوي یو او دغه ناسته مو کړې ده حالن کې خاورین دا ویلي وو چې تاسو به صرف ما ته ځان حاضر کوئ او د روټۍ پروګرام دی نو دا زما په خیال لا ټول شاعران راغلي هم په دې نیتو که چېرته د مشاعرې ورته ویلی وی نو دا کال زما په خیال څنګه چې د خلکو کاروبارونه ټپ دي نو دغه شانتې نو شعرونه هم چا هم نه دي لیکلي نو داسې په خوشحالۍ به نه راغلي خو به هر حال بیا خاورین چې د کومو ملګرو انتخاب کړی دی نو دا یو بل ته ډېر زیات نږدې دي په ډېره موده پس ناسته وشوه د خاورین له برکته دغه ګپ شپ ولګېدو نو ستاسو نه به یو پیر هیله ساتمه چې تاسو د خاورین دپاره پړقې ووهئ دا هغه ډېر لوی کار کړی دی چې دا پروګرام یې را جوړ کړی دی او زه به یو څو شعر ووایم چونکې ما سره خو نوې شعرونه نشته او زاړه چې دی نو ټول دې تنګ دي د خیره سره خو به هر حال دغه څه شعرونه دي چې ما چې دا ستا او تا زما لمنه نه پرېښوده ما چې دا ستا او تا زما لمنه نه پرېښوده دا مو د مینې انتها لمنه نه پرېښوده او هغه سړي څنګه د ژړا لمنه ونیوله هغه سړي چې د خندا لمنه نه پرېښوده هغه سړي څنګه د خندا لمنه ونیوله هغه سړي څنګه د ژړا لمنه ونیوله هغه سړي چې د خندا لمنه نه پرېښوده او د محبت کمیس به خامخا شلېدل ونه سو محبت کمیس به خامخا شلېدل ونه سو ما یې د مخې تا د شا لمنه نه پرېښوده د محبت کمیس به خامخا شلېدل ونه سو ما یې د مخې تا د شا لمنه نه پرېښوده او د پېښور په ډک بازار کې ترېنه ورک نه شمه رهبر صاحب د پېښور په ډک بازار کې ترېنه ورک نه شمه په دې غرض مې د بابا لمنه نه پرېښوده د پېښور په ډک بازار کې ترېنه ورک نه شمه په دې غرض مې د بابا لمنه نه پرېښوده او ارمانه ما به ترې داغ بوتلو تا به بیا د هغې کړه ارمانه ما به ترې داغ بوتلو تا به بیا د هغې کړه ارمانه تا چېرته صفا لمنه نه پرېښوده او ستا بېوفایۍ نه تنګ راغلی یم خپلې بېوسۍ نه تنګ راغلی یم ستا بېوفایۍ نه تنګ راغلی یم خپلې بېوسۍ نه تنګ راغلی یم مور له مې دارو اخیستی نه شمه ډېرې غریبۍ نه تنګ راغلی یم مور له مې دارو اخیستی نه شمه ډېرې غریبۍ نه تنګ راغلی یم او تا را یادوي راته د دې حسن خدای ګو د سپوږمۍ نه تنګ راغلی یم تا را یادوي راته د دې حسن خدای ګو د سپوږمۍ نه تنګ راغلی یم ته خوبونو ستړی کړې د خان زویه زه د مزدورۍ نه تنګ راغلی یم ته خوبونو ستړی کړې د خان زویه زه د مزدورۍ نه تنګ راغلی یم او نن یې راته وویل ارمانه بس ستا د شاعرۍ نه تنګ راغلی یم او مننه نن یې راته وویل ارمانه بس ستا د شاعرۍ نه تنګ راغلی یم او اخره کې به یو څو نور شعرونه ووایم چې نه مې راځي ګلاب که هر څومره په خپلې ښکلا قبر کوي ګلاب که هر څومره په خپلې ښکلا قبر کوي خو بې مطلبه شي خبره چې دلبر له راځي او ارمان یار چې د واده د کچ اختر کړې ده ارمان ومنه چې یار د غټ اختر له راځي او دغه غزل ووایم چې نه مې راځي یاد کې چې رڼا وه که تیاره وه نه مې راځي یاد کې چې رڼا وه که تیاره وه بس دومره راته یاد دی چې په غېږ کې مې هغه وه نه مې راځي یاد کې چې رڼا وه که تیاره وه بس دومره راته یاد دی چې په څنګ کې مې هغه وه او یاد مې شي ماښام کې به سم ګرم ټنګ ته کور و ستا غېږ کې به رباب و زما غېږ کې به باجه وه او یاد مې شي ماښام کې به سم ګرم ټنګ ته کور و ستا غېږ کې به رباب و زما غېږ کې به باجه وه او د خان کور کې به سمې رڼاګانې بلېدلې د خان کور کې به سمې رڼاګانې بلېدلې زمونږ کره نه شمه بلېده او نه ډیوه وه او زه ستا یم ته زما وې هغه دا رنګه لګیا وه زه ستا یم ته زما وې هغه دا رنګه لګیا وه پرته یې وجینې دلته د قبر په سینه وه
زه ستا یم ته زما وې هغه دا رنګ لګیا وه پرته یې وژنې دلته د قبر په سینه و زمونږ ټول کورونه د کچه خاورې نه جوړ وو زمونږ ټول کورونه د کچه خاورې نه جوړ وو واحد زمونږ کلي کې د خان غټه بنګله وه زمونږ ټول کورونه د کچه خاورې نه جوړ وو واحد زمونږ کلي کې د خان غټه بنګله وه او ښکارېږي د نفرت په لار و ډېره ستړې شوې ښکارېږي د نفرت په لار و ډېره ستړې شوې ارمانه د زړه کور ته مې راغلې په دمه وه ډېره مننه